بارك هذه الشروط چه نبی علیہ الصلات والسلام من شفاعت کے او نیکان صلحاء اولیاء علماء او شهداء بهم شفاعت کے انانس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يصف اهل النار فيمر بهم الرجل من اهل الجنه انس سے فرمائی چې اخرت کې بس صف جوړ شي وي او جهنميان به ولاړي په دې کې بس ګناګار مسلمانانو می یو سړی به تیریږي د ورته وي یا فلان اے فلانی اما تعرفونی ته ما نه پیژنې انا الذي سقيتک شربتا ما تا باندې دنیا کې اوبه نه مې څکولې دا بل به ورته وي انا الذي ذا کس نوم وهبت لک وضوءا چې تا له ما د اوداسه دپاره اوبه درکړې وې نو فیشفع له دې وله شفاعتو کې چې رب او دنیا کې ما باندې اوبه څکلې وې ما له اودس دپاره اوبه راوړې وې لکه اوس خلک کې د دیندارو باندې دا سود او مینه کوي طلبا وله وظیفه ورکوي نو فیشفع له دې وله شفاعتو کې فیدخله الجنه دا غي شفاعت د وجه نه به دې جنت کې داخل شي محدثین لیکي دنیا کې د خو خلکو سره محبت کول د خو خلکو سره تعلق ساتل نو که د انسان نه عملي کوتاهي شوي خو دغه خلک به وله سفارش کوي د وجه نه شاعر و چې احب الصالحین ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا وي ښه خلک مې خوښي کیدی شي د هغې د برکت الله ما هم ښه کړي نو که یو سړی نعوذ بالله د غلط سری سره تعلق ساتي اے نشئی سره ناس پاس دی یو سړی سودخو سره تعلق ساتي یو سړی پبجی والا سره کینی پاسي یو سړی د واین والا سره تعلق ساتي نو دې به قیامت کې د هغې سره پاسي المرء ما من احب د چا چې چا سره تعلق وي نو دې به هغه سره پورته کیږي دې وجه نه پاکو نیکانو خلکو سره تعلق پکار دی انا انس رضی اللہ عنہ قال لا صحابی فرمائی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائی لیو یصف اہل النار صفون بید جہنم یانو ويمر بهم الرجل ديبان دي بتيري گي او سړي ديبان دي بتيري گي او سړي من اهل الجنه من اهل الجنه دي جنتي انو نا جنتي انو ويقول الرجل منهم يقول الرجل منهم لا سړي بو وي لا سړي بو وي يا فلان يا فلان اي فلاني اي فلاني اما تعرفوني اما تعرفوني ايات ما ني بي جني ايات ما ني بي جني انا الذي سقيتك شربتا انا الذي سقيتك شربتا زاغم چې پتا مسکولې وي زاغم چې پتا مسکولې وي وقال بعضهم وقال بعضهم اواز به وي انا الذي وجبت لك انا الذي وجبت لك وضوءا وضوءا زاغم چې تاله مي او بو بخلې وي دو داس هو زاغم چې تاله مي وهبت لك وضوءا فيشفع له دی به ولا شفارس کی ويدخله الجنه او دغه سفارش د وجه نه جنت ته لاړ شي. استغفر الله.